دغه شیرونه به درته ویم چې هغه به مانه مروره بیګا هغه به مانه مروره بیګا خوب راله نه راتلو د سره بیګا هغه به مانه مروره بیګا خوب راله نه راتلو د سره بیګا ما یې د کور دیوال ته شپه سباق کړه هغه به مانه ناخبره بیګا د نیمې شپې مې د زړه ور وښو چا په ما څه بل شانتې وه یاره بیګا هغه په ما پسې بلا خفه وه خوب کې مې ولید او تره بیګا او نیازک لستا د غم خوب نه ورتلو ستا د غم خوب نه ورتلو ښه ده چې راغلی د زړه سره بیګا سلامونه نیکی خیلی و احترامات قدرمند استاد ورور محمد کاشف یم او تاسو ګوري جندیش نغر ټی وی ملګرو نیازک صاحب راسه پروګرام کې ملما په شارټ ټایم کې مته ټایم واغستو په یا صدر د زیات راغلی نیازک صاحب خپل پروګرام کې تدین کې خیلی و احترامات ډیر ډیر مننه کور دی ودان خدای دې نیازک صاحب اشنغر تراله سپی لیندې سو مخصوص وي خلکو مینه درکړه خوشاله مدا خو زمونږ خپل سیمه د چرته ملکن چرته اشنغر چرته سواوی دا چې سومره په پښتونخوا کې دی او بیا چې په تیر تیر پښتون نه دې ما باندې ټول خلګي دا ټول خاوره زمونږ خپل خاوره د چار چرته نیازک صاحب دلته راغلی وي مخکې تاسو راغلی وي او تاسو ځکه چې چینل چلوي چینل چې کم سړی چلی بل ستاسو شانتي انسان چې هغه په ټوله پښتونخوا کې ګرځي ډېر ځینې به تاسو کتلي په هغې کې به ډېر مینه ناک خلک وي خو زمونږ د اشنغر دا سیمه چې کومه ده دا په پرخ سره خلکو له مینه ورکوي دا به راته ووایي نیازک صاحب چې شاعري مې د کله نه شروع کړه شاعري خو مې د سکول له وخته نه شروع کړه کله چې په سکول ته تلمه او د پښتو سره مینه و د خپل وخت نه مې زیات لکه کوم کتابونه لوستل یا رسالې لوستل دي د هغې وخت نه د 1989 نه د هغې نه لګیا یم او روان یم د خیره سره ډېره سمه ده د اوسه پورې ستاسو کتاب چاپ شوی نه نه کتاب مې لا نه دی چاپ وجه څه دی نو وجه خو چې کله شعر زه وایم چې په معیار پوره شي او زه وایم داسې ډېر شاعران ستاسو سره راغلل ستاسو فیمس کړل هغوی کتاب چاپ کو استاسو کتاب نه چاپ چاپ کو وخت به پری خو په قلار اندیش بابا دی خو په ګوبه خي داغه کتاب لپس د مرګ چاپ شوی او په معنا د غزل نو چې اندیش بابا غونده کې انسان یو هغه بیا د پس د مرګ داغه کتاب چاپ کین زه ډیر ادنا سره مډې روړ کې یم ډیر سمره د کتون کو د منوال ته سو شیرو نه ډالې اول نه په سر سترګو زه بخپل شته کور کې به کور یم زه خپل شته کور کې به کور یم مطلب مې دا دی چې به مور یم دا هوستند په ما مسړه وا پټوک ډوډې پس سر تور یم او زما د مرګ دا په هیڅ چانه دا زما د مرګ دا په هیڅ چانه دا ځل لګېدلې د خپل رور یم او په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تشت نه به زور یم بلا مدو شونه ازه کا یاره په یو سړی پسې به سور یم ډیر ښه دا اخیری شعر ته بیا وای بلا مدو شونه ازه کا یاره په یو سړی پسې به سور یم واه ډیر ښه نازک صاحب کتون کته وسو شعرونه نور ډالای کی دغه شیرونه به درته ویم چې هغه به مانه مروره بیګا هغه به مانه مروره بیګا خوب راله نه راتلو د سره بیګا هغه به مانه مروره بیګا خوب راله نه راتلو د سره بیګا ما یې د کور دیوال ته شپه سباق کړه هغه به مانه ناخبره بیګا د نیمې شپې مې د زړه ور وښو چا په ما څه بل شانتې وه یاره بیګا هغه په ما پسې بلا خفه وه خوب کې مې ولید او تره بیګا او نیازک لستا د غم خوب نه ورتلو ستا د غم خوب نه ورتلو ښه ده چې راغلی د زړه سره بیګا ډېره زیاته مننه تر بل پروګرام پورې خپل ورور کاشف لور کې اجازه د لوی الله په امان